السلام علیکم جی نن موږ خبره کوو په وی پی ان باندې چې وی پی ان څه شی دی وی پی ان څنګه کار کوي او د وی پی ان نقصانات او پیدې څومره دي ټول ناول د وی پی ان فول فارم څه دی د وی پی ان فول فارم دی ورچوال پرایویټ نتورک وی پی ان نوم سره یو ټول دی چې دا څنګه انټرنیټ سیف کوي او پرایویټ کوي د سیف کولو او د پرایویټ کولو نه څه مطلب دی دې نه دا مطلب دی چې تاسو کوم لوکیشن وي هغه د هیکر نه هایډ کوي او ستا ډیټا انکریپټ کوي نو بیا هیکر ستا ډیټا په اسانه باندې نشي اکسس کولی ستا ډیټا انکریپټ کوي کوډ پام ته اړوي هغه بیا هیکر په اسانه باندې نشي ریډ کولی اوس موږ په دې خبره کوو چې انټرنیټ څنګه کار کوي د وی پی ان نه بغیر کله ته د وی پی ان نه بغیر انټرنیټ اکسس کوې نو ستا چې کوم آی پی اډرس وي هغه ویزیبل وي په انټرنیټ باندې آی پی اډرس سټینډ فار انټرنیټ پروتوکول اډرس دا زموږ سره یو یونیک نمبر آیډنټیټي دپاره ورته دا انټرنیټ سروس پرووایډر پرووایډ کړی هر یو ډیوایس ته اوس چې کله ته وداوټ وی پی ان انټرنیټ استعمالې نو ستا آی پی اډرس ویزیبل وي په انټرنیټ باندې او ته چې څومره وروسته سرچ کې کوم ویب سایټ ویزټ کې نو انټرنیټ سروس پرووایډر هغه ټول کتی شي ښه په اسانه باندې ستا ټوټل هسټري هغه کتی شي چې تا په انټرنیټ باندې څه سرچ کړي په ګوګل کې څه سرچ کړي په یوټیوب کې څه کتلي دي انټرنیټ سروس پرووایډر هغه ټول کتی شي کله ته وداوټ وی پی ان انټرنیټ استعمالوي د دې نه علاوه چې ته کوم ویب سایټ ویزټ کې نو هغه ویب سایټ والا ستا لوکیشن فایند کولی شي ستا ډیټا هیک کولی شي ستا ډیټا اکسس کولی شي وداوټ وی پی ان دا پاسیبل کیدی شي د دې نه علاوه که ته پبلک وای فای سره کنیکټ شي او ته وداوټ وی پی ان انټرنیټ استعمالوي نو ستا ډیټا هیکر هیک کولی شي ستا ډیټا اکسس کولی شي او ستا ریل لوکیشن فایند کولی شي چې کله ته وداوټ وی پی ان انټرنیټ استعمالوي او وای فای سره کنیکټ دي کوم خبره کوو چې کله تا وی پی ان آن کړی او انټرنیټ استعمالوي نو بیا به ستا آی پی اډرس ویزیبل نه وي په انټرنیټ باندې چې کوم ریل لوکیشن وي هغه به هم هایډ وي ستا ریل لوکیشن به هم هایډ وي ستا ډیټا به هم انکریپټډ وي هیکر به په اسانۍ سره ستا ریل لوکیشن نشي فایند کولی ستا ډیټا به نشي هیک کولی په اسانۍ سره چې کله ته وی پی ان سره انټرنیټ استعمالوي ستا ډیټا انکریپټډ پام کې وي بیا ستا چې کوم لوکیشن وي هغه هایډ وي که ته د پبلک وای فای سره بیا کنیکټ کېږي نو هیکر بیا ستا ډیټا په اسانه سره نشي هیک کولی ستا موبایل په اسانه سره نشي هیک کولی موږ خبره کوو چې دا وی پی ان کار څنګه کوي په دې کې زموږ لوکیشن څنګه هایډ کېږي په څه طریقه باندې دا کار کوي چې کله ته وی پی ان انسټال کړي په موبایل کې او آن یې کړي نو بیا ستا ریل لوکیشن نه شو کېږي د وی پی ان سرور چې کوم لوکیشن وي هغه شو کېږي که څوک ستا لوکیشن معلوموي هم نو هغې ته بیا ستا ریل لوکیشن نه شو کېږي د وی پی ان سرور چې کوم لوکیشن وي هغه شو کېږي او ستا ډیټا په انکریپټډ فارم کې وي په کوډ فارم کې وي نو هیکر هغه ایزیلی نشي ریډ کولی د دې نه علاوه د وی پی ان موږ ته پیدې څه دي د وی پی ان موږ ته پیدې دا دي چې دا ستا ریل لوکیشن هایډ کوي ستا ډیټا انکریپټ کوي کوډ فارم ته کنورټ کوي نو هغه بیا هیکر ایزیلی نشي ریډ کولی د دې نه علاوه که ته د پبلک وای فای سره کنیکټډ یې نو ستا ډیټا هیکر نشي هیک کولی ستا موبایل نشي هیک کولی